د فیسبوک څخه څنګه کولی شو چې ویډیو ډاونلوډ کو. ډېر ښکلی او زبردست اپلیکیشن تاسو ته درپېژنم په دې ویډیو کې چې څنګه کولی شو له فیسبوک څخه ویډیو ډاونلوډ کو. که زما چینل مو نه وي سبسکرایب کړی بیسټ فری چینل ته ورشئ او زما چینل د سره سبسکرایب کړئ، ویډیو د سره لایک کړئ. له دې دپاره یو ښکلی زبردست اپلیکیشن د ضرورت دی چې پلی سټور څخه به یې ډاونلوډ کړئ. زه په پلی سټور باندې کلیک کوو او دلته ورته فیسبوک ویډیو ډاونلوډر ورته ورکوو. دلته فیسبوک ویډیو ډاونلوډر 4 MB دی، پر دې به کلیک کړئ. ویډیو ډاونلوډر فور فیسبوک ما تیار انسټال کړی دی. تاسو به دغه اپلیکیشن انسټال کړئ خپل موبایل ته. ډېر په ښکلي او زبردست طریقې سره ستاسو ویډیو به له فیسبوک څخه ډاونلوډ کړئ او ډېر په سرعت سره، ډېر په کم وخت کې او سرعت به تیز وي. زه فیسبوک اوپن کوم، دلته زه پر ویډیو کلیک کوم. هر ویډیو لیدل غواړئ، زه دغه ویډیو ډاونلوډ کوم. دلته به تاسو په دا 3 ټکو باندې 3 ډاټ چې کوم دي پر دې به کلیک کړئ. کله چې پر دې کلیک کړئ نو تاسو به کاپي لینک باندې بیرته کلیک کړئ. نو دا خپله هغه اپلیکیشن ته تاسو بیایئ، د هغې ځای نه لینک اخلي. نو ګوره دا 11 MB ده دوستانو، 15 MB ده. 15 MB سرعت ته وګورئ د انټرنیټ څومره په تیزۍ سره کولی شي چې ستاسو ویډیو ډاونلوډ کړي. ډېر په اسانۍ کولی شي چې فیسبوک ویډیو خپل موبایل ته ګیلري ته په اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ. درنو دوستانو، تاسو ولیدل دوستانو چې ویډیو 15 MB ویډیو څومره په کم وخت کې ډاونلوډ کړه. نو د دې طریقه کولی شئ چې تاسو د فیسبوک څخه هر یو ویډیو چې تاسو وغواړئ په اسانۍ کولی شئ چې ډاونلوډ کړئ. صرف کاپي لینک کړئ نو تاسو ته به هغه ویډیو ډاونلوډ شروع کړي. که چېرته زما چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، زما چینل ته ورشئ، بیسټ فار یو چینل د سره سبسکرایب کړئ او امید لرم دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې. د نورو ښکلو زبردست ویډیوګانو لپاره زما چینل بیسټ فار یو ته ورشئ او زما چینل د سره سبسکرایب کړئ.